شمشو لور می بختوره ده کله چې مونږه را واده شوې ده نو خو ورځ می ته ونه لیده نه نه خوري مطلب می دا ده کنه چې خې ورځ را باندې راغلی دي یو خو می په دې غاخ می رات مټ باندې درد چې سم خبرم کوم نول ټته نه وزي هي خرمانه خوري د سر را باندې درون دي اډو حقیقي نه مرما وای خدایا خوري الله ستاره سر دا درونواله زما په سر کې دي الله دې اسم مکرا الله دې توتنی زوی لپاره ژوندې لرا خوري سپینالی در کار نشته دی چې نظر درته مات کړم د نظره شوې که نه نظر راته مه ماتوه د کلي د زنانو سترګې راپسې شوې دي مونږ وړو دپاره سکول جوړو که نه نو د کلي زنانو ته پته لګېدلې ده چې مرغۍ د سکول مالکه شوه آی های سپېرو سترګو وخوړو وای خورې الله دې اسم مه کوه همدې مبارکۍ له خو زه هم راغلی یمه که نه زیره مشي الله دې په انګور خوشحاله کړه خرمانه خورې تا خو په دې کلي کې ډېرې ښې بدې کړې وي خو عقل درته چا نه دی خولې اے چې څوک چا کره مبارکۍ لځي نو تش لاس نه ځي چېرته د مټۍ ډبې چېرته د برفي ډبې یو سې سړې اے هم ته به پې ښه ښکاري که نه وای خورې برفي او مټیانې تا نه قربان خو ما ویلې چې اول تپوس وکړم چې دا سکول خبره رښتیا ده او که نه وای نو ولې مونږ تا ته دروغ وایو څه آخر د دغې سکول مشره ماستره به یم وای خورې که زما په دعا کېږي نو الله دې د دې نه اوچته درجه درکړي مونږ درباندې خوشحالېږو خرمانه خورې دا راته ووایه چې زه د ماسترانو په شانتې استري کړې کپړې واچوم اے نو بیا به زه مالک ښکارم که نه وای خورې ستا عمر لاسه دی دغه 50 کاله خو ښکارې د شپېتو څه خورې په دې غاښ میرات مړي باندې مې درد دی چې سمه خبره کوم نو هغه هم تېنه الټه وځي ویم ښکاري به دغه د 50 کالو الله دې خوشحاله که په دې انګور باندې ستا د انګور نه دې خو دې ډېر عمر ورکړي که زما په دعا کېږي نو ستا د باقي عمر دې هم خو دې ستا انګور ته ورکړي په تا خو اوس هم تېره ده زه خو همدې را راغلی وم چې الله دې درباندې دا سکول بختور کړي نور الله زوی مې درباندې ډېر زیات خوشحاله دی خورې د توتنې پلار ته ووایه چې دغه سکول کې استاد کیه نو ستا لور به هم ډېره زیاته خوشحاله وي وای نو ورته وبه وایم که نه خو ای چې زما زوم او مرکې له راځي که نه چې ګورې تش لاس را نشي تش لاس کور ته راتګ سپېره وي وای خورې تش لاس پسه له راځي آخر ستا زوم دی که نه اواله اواله که خدای دې دارو دارو کړي زیا الله دې شمشو مور له ډېر عمر ورکړي خیر راته وکړله او که نه مورې مورې خدای دې زما خواهې خواهې له ډېر عمر عمر ورکړي زه پرې ډېر ګران یم داسې ښایسته زومګۍ خو خدای هر چاله چاله نه ورکوي که نه او که زما قسمت خراب و چې ستا د غاړې شو د دې جواب به مې درکړی وی خو مور ته بل وې چاړه جبې مورې دا څه پسپس تېنه ګولی دي دعاګانې کوم تا ته او مور ته دې که خدای قبولې کړي ولې مورې اله لورې الله دې د بدو سترګو ساته ورشه اچرګوټۍ را ونیسه نر الله بیا لال کړي او بیا یې ښه ښکلی سور کړه مور نه دې ولېږه او په خپل یې وخوره اله تا نظاره ښه مورې ځه که خدای دې د مور زخر کړي او که نه مورې مورې یو پتونګی به پکې منګه منګه وو قوانی دې نصیب شه یو به پکې دوکان پرانیزو ستا مطلب دی چې زه پای یو کړی به م پکې ولګوم په ماشومانو باندې به پای م خرڅوم که څه هم دا وایه میخین صاحب هماغه د میخو مازغري دي که نه زه ته څه یم ته څه وی زه وایم چې ماشومانو دپاره د کاپو پنسلونو او کتابونو دوکان په کار دی نیم په نیمه ګټه ده پکې پوهېږم سړیا پوهېږم اخې د 50 میخو مالک پاتې شوم څه ګپ خو نه دی قدم را واخله ولې در والم خدایه زما د توبې قدم را واله مطلب مې دا دی چې ته مخکې خبره کوو چې څنګه چل دی څنګه چل نه دی خبره کوې ځواني دې نصیب شه مخکې خبره دا ده یو په کولوکو کینټین د چیو او د سموسو خیر ته په هغې کې چې کوم دی دا د پیو کړی یم لګولې مکه زما خبرې لا را ځې که نه قدم را واله خبره دا ده که نه چې بس ټیک ده بس ټیک ده زه به پکې مطلب یې کریم د پیو کریم به م پکې دغه کړم ها نو بیا ورپسې بل دوکان دی د ماشومانو دپاره د یونیفارم دوکان نو ستا دلته اوس مازغه بیخي کار نه کوي که نه نو په سکول کې اوس فارم دی څه دپاره پرانیزې ته ما په دې پوهېږه که نه دا راته وایي ځه چې د چرګو فارم به یو که د میخو دا څه په ګوګو مې سر دی زه یې د فارمونو نه راوباسم او ته بیا فارم فارم کې دا د سکول ډرس دی د ماشومانو هغې ته یونیفارم وایي جامې جامې نو په دې خو پوهېږم که نه سړیا بس د درسي دوکان به پرانیزو دا دې مطلب دی آی ته ځواني دې نصیب شه خدای دې وبخه خدای دې وبخه او شل شل زل دې خدای پاک وبخه به داسې کار وکړو د بره کندي هغه غفور نه دی هغه چې دی که نه هغه ډېر ښه جامې ګنډي که نه بس هغه به راولو 15 میاشت به ورته ورکړو قدم را واله دلته خو به قدم لا نه را اخلم
ولی چې دا سړی پتلون او کوټ او دا سو ټوټای وایي دا ګنډلی شي یا دا که خولې مې نه غلطي مخ خو به یې د مړو کفنونه ګنډل کړه اوس خو به یې مړه چل زده کړې اوس خو به یې ګنډلی چې د خیره بس ورته بوی بس راځي دې قدم روانه ښه نو بیا بس افتتاح پاتې شو نو کتات کې لوی لانجه چې ځکه نه پتا کې داله همیشه د پاره تا کې لوی لانجه داله چې څنګه څه شی به تانه خبره پاتې کیږي کنه مالا نو که په آرام خو کې نه کنه نو تا دا زنګو دلته موږ له څه دا زنګو دی ښه سمه کورسای دا هلته دی کې زنګو دی ماته دا اون داسې لږ په مزه کې نه کنه نو دا ستا د کلي د اجرې کټ خو نه دی نو مخکې نه سړی پوه کې کنه سړی چې داسې په مزه به کې نه داسې نصیب شاہ خودی پارا یو مازا سڑے پکار دے دا اوس مصیبت شو راته لوی مصیبت راته دا جوړ کو او دا چا ماز غبا جمله زیات چا غم را وای خدای میخین سیب میخین سیب معزز وی نامه جامع سړی تا د نامه جامع سړی تا چې سکول په مشهور شي خخ نو مړه په دې خو پویګه ما چې ما چون خو نیما چې ما چومې ما به څنګه مکو زما کور وزای نه دا غی نه دا کنه هغه د نیم سری دمونه چې کنه په دې کې ډیر ځاتا مشهور ده به زما کور وزای ته ویما چې هغه خپل نیا ته وای په څنګه نیا به راوړي په بکټ کې اختتاب هغه وکي او ته شوي او ته شوي نو د کیږم منا زه د سیمه ته په ګړو وړو باندې سره بس د کارو کې کور ته لاړ شه کور ودان سره د سلاو کا کنیا راولې او کنی ګرا راولې زه ورغم چې بار د سکول پرې دیول ما نه مړه بوډونو لګو ما زماره ته به بوډونو لګو زه نیکو خو مې مرد او دا غبا وکم د خزي نیا به راولې پر بس خو دې په کې خیر واچي ما هم تا خو را بل سکول کو هم کو دا وکو مړه دا څه غم دې نو موري چې پلان مې د ګان خرڅ کی نو زه بس کوم نو زه بس کې خو بس استې کړي جامو کې باندې استې کتابونه به خرڅې پیکولې به خرڅې سموسې به خرڅې دا ته تلې پلان دا راته وایې چې سکول جوړ شو کنه بس تا ماس لګا دې هر څه برابرې د خیر جنډې منډې او د ګولې د خیر سره بس صرف اختتای پاتې ده تاسو شې دې زروایا زما سم د سر درون دي ستا سر درون دي مې هم خوده خبر چي دي پیرانو دي سر پوري د اوبو چاته تر دي دا کومنګې تر دي چې دا هر وخت دي درون دي ګوره اختتا ریته وي چې دا غ پرانیست نه کوي د سکول پرانیست یا دوم نو وکا کنا څنګه وکنه تاسو سلام کوم کنه بغیر د سلام خو ځکه نه کوم کنه دا سی صاحب دي کنه ستانیا نه ده صبرو د ته یا دوما صبرو مې ما غوښتم د نیم سیدی دمونه چې کنا نو ما ویل چې په سکول به راځه د نیم سیدی دمه مو اچي او اختتاب به مو کی نیا پریدا اخر زم د سکول مالک يم کنا اے ته اختتاب به زکو ما چې دا کلی ولا خزي خورا نو سوزي کنا اے رښتیا هغه تیر تر مجمنه ده هغه سر خړلې ده د شملو د پاره مې دونه ته وخته ورکروا او راي نه کګور مهم چیک ده خدا دا پونج دې نه دي دا لګي صفا کا پتی دې د کاني باندې چاو دې ټو دې چاو دې ته به ماشا ما ځان لا نکريزي را وختي دي ها نکريزي لا وختي نه تاسو وک کنه چې ځان یو تمبل مرو غواړه چې سکول ته د خیر راشي کنه نو دا سند دا بیا شروع کا یو نه پنځه پنځه کیو پیرونه شاګو د سکول ته نو راځي کیو څنګه زیا پیښو کنه بلار کې به د مټیان دکان نه خوخل برخي اوسي که زخري شي مې موري موري مې مله برخي نه اخلم اخر خوخي د چا ده موري مونږ لاړ شو زلوري الله دې مل شف د نظر مشي هوې ګورې هر د نشي مورتا دی ور یاد کا ها پلاته مې هم وېما چې تاسو سکول کې پراسه نه والی او کنه لوري چې څه تنخوا راکې کنه نو تاسو په کار ورازي او کنه موري موري هم دوا کا وا کنه چې سر کاکا جی په سکول کې استاد استاد لګی وای ولینا اخر سر دې چې تا استاد نه لګی نو نور وسوک لګی زه الله ملشه هلوري چې هر دن نشي ها ته چې مور ونه کنه نو ارسه د نه هیر شي کوي چې په ګوتا پور دل سرتار تړم چې یاد دی نه نه یاد به ویراته هزه په مخ مخه مخ کې شاله کا
نه ناوی ته مکشه زه خواره وی خدای دې کړي چې مرغۍ د شمشو خبره ومني ګنې په باران جړۍ کې بله مرګ راشه چې څوک یې د خخول هم نه وي ماشیه یا ته په خدای اجبار کې کنه ایله ما ته اوس ځان ښکاره شو هغه سوي وته ځواني نصیب شه پرنسپل عمدکه وده وګورې سم باندې چک دي بس اوس دا خبرې پرېږده میخین صاحب نریشا پرنسپل صاحب سبا به د خیره سره زنانه راځي انټرویو دپاره دا داسې شی دی چې زنانه ولې راځي د بل چا مخکې دا خبره ونه کړي په شرمونو به مو شرمې خلک وایي چې پرنسپل جاهل دی وایي زه تاته جاهل ښکارم څه ګپ نه دی ښه د پنځیشتو میخو جاهل پاتې شوی دغه مالک پاتې شوی قدم را واخله بس اوس خدای خدای ځواني نصیب کا جاهل خو یې کنه او چې مثال ته دا پته ولګي چې پرنسپل انپړه دی نو په مخ پورې څه حیا پاتې شي ګوره انټرویو به ته زه اخلم ته به بس دغلته ناستې پتلون ټایم یې به یې تړلي چې پرنسپل ښکاري نه مړی یو نیم تپوس خو به چې خامخا زه کوم نو چې ته نالی که استاده پکې دانې شي ما ښځه بس ټیک ده تم ته تپوس وکړه خو دا راته ووایه چې هغه نیا به یې راځي افتتاح دپاره نه کنه مړه نه راځي کنه ولې هغه څه ده څوک د توتنی مور خپه کیږي وایي اختتاح ده به زه راځم بس هغه دې راشي خو سبا څوک راوغواړه چې دا سکول بار جارو کې چړکاوي کړي او دا برنډې دله ووینځي زه راځم نورو خلکو څه ده وینځل دا وینځل کو چې میخي وینځلی چم نو دا برنډې م زه پخپله وینځلی چم او د دړیو پایو پیسې خو په خلکو نه چم ویشلی زویا دا برفي په سوچا غوړو کې خو جوړه ده کنه او خواخي ډېره مزیدار ما په لاره کې اوسه کلا نرولا سدي خزي ته سکول ته لاړ شه سکول به مو وینې او پلار ته مې ځانه مخایا رما دا دی لاړم خزي وګوره ډوډۍ ځانله ونه خورې ښه دا دی راغم مورې جوړې تم را باندې تنګوې چې په داسې کور کې دې ورکړې وای لورې ړنده کړې ما تا ویزونه را باندې کړې ما ته څه پته وه فیموس درته پته شتې سپېره څه وایي دې له دې چا راغلې راشه وای مورې مکاره خو راسره ډېره خوږه شوې ده راته وایي پلار ته دې ووایه چې په سکول کې مې چپړاسه راواخلي جبای بیشي دې سکول پسې دا سکول څه مونږ ماتو ګډو دپاره خو نه دی پرانستې خپل کار به کوي مورې دغه خبره درته مام کوله خو پلار ته مې ووایه که نه چې دا نرولا سکول کې بړتي کي هسې بېروزګاره راته ګرځي ته بېغمه شه لورې هغه هم سر سترګې لري آخر زوم دی ته کښېنه چې زه تاله چای پخې کوم او که نه مورې سر هم راسره هغې سپېرې جنګ کړی وو ته کښېنه زوی ما وی شاګل کاکا که خوښ دی نو چې دا انټرویو شروع کړو څه غواړه ته ووایې منو ښه ده ته پته ده چې پرنسپل یم او ته ته شاګل کاکا او دا هم ده ته پته ده چې اخر د پنځیشتو میخو مالک پاتې شوم څه ګپ نه دی قدم راواخله ځواني دې نصیب شه ځواني دې نصیب شه پرنسپل صاحب ما یې که ستاسو اجازت یې چې دا انټرویو شروع یاره د خدای خاطر وکړه انټرویو شروع کړه خو دا مخوکه دې نه ده دا مخوکه لکه سمه خوځه وه صحیح خوځه وه شاګل کاکا یا مزهر کاغا جی رمتا سوین یا دا تپا خودی اتبار کی ایم دا مخو کری پا ما بانی دوم را بدل لگی یاده که دا خان دی ودی یا مزهر کاغا جی پا ایمان دازه کاری کنا لکر جوار و بوجه تا جی چا پا زور کمی سا خوسته یا اوشا مشران سر سوک دازه خبری کئی دا تا پتی نیستا چا خیر دا دیش کنی مالکی ما سرگرم پرنسی پنیم کجا بسانو پا مخ که دینا تا دوری دیگنا چیز خیر کاکا نو بازی کلی پا تر پانده وارو کتم را وقت را زوانی دی نصیب شد تکینا علی که سونا خزی را غیبی بحر لیلا یا ما خود دیری دی نو زوانی دیم سا زوانی نده چه دوا دا تو کم و بس یو یو را لیگه چه انترویو تی اخلوزا خودیت پارکی که چپراسی داسی کنه نو دو خو یو منتم پا دی سکول که نپریدم یو آده چپراسی نده زوم دیم ده گزارا ور سره کام مای کمین سر تا ستا سر یاده یو که زما سر یاده سر ده ایزت تکیه ده رازی جی رازی مای کمین سر
زما په خیال دی له پښتو نه وردی صورت وای نو کزه دې تاسو ته ا د سر سر باندې ټوپه یګدل کارته کنه سر خوګیدل وته نو ټوپه ځکه په سر یګدل وته میګی اخرا پرنسپل صاحب کہہ رہے ہیں آو بیٹھو بیٹھو تھینک یو ما خیلی جوړی تھینک یو الله تھینک نو وی تھینک یو شکریہ ادا کړا ها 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 ما وی چې دا تاسو ته زو کوم وخت ته نه کې ته فلال ته خبره او دغه کنه زه بیا خیر نو خبره به زو کوم خو ته دغه کنه ا اوکے ڈاکومنٹس سر یہ میری سی وی ہے میٹرک پاس ہوں اور اس سے پہلے بھی ایک سکول میں ٹیچنگ کر چکی بس ٹھیک دا بس ٹھیک دا خا اور تو پارا جے رکھا اور تو با اردو کھئی ما وی دے تنخواہ تا پوسٹ زو کم نہ ملا تو کی دا تا ملا تم نہ بادا دا گئے اردو کے خبر کے ساتھ وا پگا لگا لگا اردو راجی ز خپل وسان لگا مس زنانا تنخواہ سن پکار ہے یہ کہہ رہے ہیں پرنسپل صاحب کہ آپ کتنی تنخواہ لیں گے سر کم سے کم 2000 مہنگائی ہے نا وہی جی گرانی دے کم از کم 2000 خوب تنخواہ رکھا ہوئی یہ وہی گرانی دے دے پارے دے مونگ گرانی نہیں ہوئی دگر دے خبر ہے وہ سر کچھ مل کے یو 100 روپے اخر کے 100 روپے بن کنا رکھیں وہ سر خبر ختمت میزانہ زر روپے در کول کرتا ہے کنا نو کاغشتل ہوتا ہے نو زر روپے در ہو جائے گا پرنسپل صاحب کہہ رہے ہیں 1000 روپے تنخواہ دیں چلے ٹھیک ہے سر مجھے منظور ہے منظور ہے سر سوک دے منظور سوک ہوتا ہے وہ تو زوانی دی میگی اخرا منظور ہوئی چھے بس زما قبول ہے را تنخواہ قبول ہے را وہ منظور اردے کی ہوئی اردے کی خیلی نو بس تلیل کرتا ہے اور زر روپے بیا روز تو چھے کارونا کنا سبق خودل ہوتا ہے نو بس بیا غشتل ہوتا ہے سر ٹھیک ہے مجھے اجازت ہے میں پھر جاؤں جی بالکل آپ جائیں جی اللہ حافظ حافظ دیتا تو یہ کو ماتا حافظ نه ول الله پامان وی پلا الله حافظ ور خدا نه ویم د ست دی نه نه کنا ما خلاص کا اواز کا وته ما د بوتان دی نه ول اواز کا وته ما زړه خوشاله خدا ویته ویته کی ویم خدا دا ست ویم ویم په خدا باندې پاتې ویم ز دې سړی نه ویم ز څنګه ځان خلاص کم خلاص دې می ته زکه نشته چې زوم می نه زوم اره ک زوم می نه وکنا نو ویم په کاپاریانو می خشولی ازا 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 السلام علیکم سر وا جی کوم سلام بخیر جوړ تکرخی کینه کینه څنګه خې مور خپل دی خې ټیک ټاک هغه ته خې خې پرنسپل سیبریجی د اعظم د سکول او مالک هم دی ما پنځیش میخه می ولا خرسی کړی دی شکاپ نه دی یا خبر کوم کنه مونږ با استادان یې خلو کنه استادان یې خلو خو چې اتم فیلی ما خلا سی وی نظر کړی بیا تاسو څنګه پتاو لګی دا چې زه تم فیلم مونږ ته دوه سازانو ده د کابلیت پتا ده کی کنه او کنه تاسو نه یو تاسو کوم دی د سکول سپیلینګ دی د سکول جی د سکول سپیلینګ سی کے ڈبل او ایل افرین افرین ما پاس کی ما پاس کی برتی شوی ها برتی شوی سبا نراشن ویما استاسو جا قابل استادانو با موجود گئی دا سکول سر چه طول ملک بچا دا کیونکی جا خیر اصلا قدم را واخلا تزوانی نصیب سر زمین پرنسپل سیوم دیر قابل دے کنا استاد جو آپا کارا کنا اخیر دا پینزیش تو میخو مالک بازی شویم سر گپ خوندن من سر تو خیر کنی مادا ٹک دا سر خو تنخواب سونا را کوئی شپک سوا فیل تشوا ما ته منظور ده سبا لراشم سبا سهار وختي ده خیره ته به داسې کې کړه ناشته به ته دلته مونږ سره کې نه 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 ناشته به خپل کور کې کې ځکه چې ما په شکتي باندې ټوخی ولګېدو